نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم داویدو ما په کلیم صاحب کړی دا چې نن سبا د بچخان یونیورسيټي کې ایز اسسټنټ پروفیسر کار کوي او وسره نور ډپارټمنټ هم سپروایز کوي کلیم صاحب د ګورنمنټ های اسکول قاسمینا میٹرک کړی دی او بیا ګریجویټ سے ګریجویشن یې د لونخوړ کالج نه کړی دی او بیا د ایم اے د پارا دی راغلی دی اګریکلچر یونیورسټی پېښور ته چې دلته د سوشالوجی ډپارټمنټ نه ډیګري اخیستې ده او بیا پی ایچ ڈی د پېښور یونیورسټی د سوشالوجی ډپارټمنټ نه کړی ده خو دا ایز اے هول د ته مونږ ټول ټریننګ ورکړی نو دی ماشاء الله چې کوم ځای ته به ته نو دی هلته به سره کېده سو پیرې د هریپور یونیورسټی دپاره ایز اے لیکچرر هم اپوائنټمنټ د دو شو د دې نه مخکې د ډیولپمنټ افیسر کار هم په فارس ډپارټمنټ کې کړی دی دې بیروزګاره نه دی پاتې شوی او په آخر کې دی په ویلفیئر چې کم زمنګا ډپارټمنټ دی نو هغې کې دی هم ایز اے ډایرکټر ایز اے پرنسپل هم پاتې شوی دی اوس نن سبا دی په بچهان یونیورسټی کې خپل ډیوټي کوي او د ډپارټمنټ چیرمین دی نو راځی په ده باندې ما دا نظم لیکلی دا نظم واورې چې کلیم صاحب څوک کم ځای نن سبا اوسي او د څومره قابل دی او څومره د ملک دپاره به دې فیوچر کې کار کوي نو راځی دا نظم واورې کلیم زما شاګرد بچه خان کې پروفیسر هم اغستې ګولډ میډل ډېر قابل دی دل سر زه کومه په اسلام خدای ورکې لوی مقام کلیم زما شاګرد بچه خان کې پروفیسر هم اغستې ګولډ میډل ډېر قابل دی دل سر زه کومه په اسلام خدای ورکې لوی مقام علاقه تازګرام ډسټرک دی خو اے مردان خلک ټوله بدران ټول قابل دی په جهان کور جوړ کړی په مردان بسم الله ټاون کې خان هم تو پیل سے ورسره ډېره ښکلی ای کوشه د پجیل روډ واقعا مخامخې اسپتال د مریضو د دجال مریضان ور لرزی علاج کوي په کیسه ای کمپلیکس نومې د جانان هسپتال دی د مردان کلیم صاحب زما شاګرد بچه خان کې پروفیسر هم اغستې ګولډ میډل ډېر قابل دی د سر ځکه او ما په سلام او خدای ورکې لوی مقام کلیم صاحب زما شاګرد بچه خان کې پروفیسر کلیم خان خو دې قابل وباسلی د امپل کلیم خان خو دې قابل وباسلی د امپل د سلوختی د پیپر نوري لیکي برابر هم جرمن دی زما یار خلک ټوله تابیدار د غریبو د غیر د غریبو د خیرخوار د مالدارو خو دی یار د کمالې د مور پلار خوم د مورې د دلدار کلیم خان خو دی قابل وباسلی د امپل د سلوختی د پیپر نوري لیکي برابر هم جرمن دی زما یار خلک ټوله تابیدار د غریبو د خیرخوار د مالدارو خو دی یار د کمالې د مور پلار خوم د مورې د دلدار د کمالې د پلار خوم د مورې د دلدار برتزی خو برابر اچي سینا د سر پرزنټ کوي خو د پیپر ډېر قابل دی زما یار د شاعر دی تابیدار کلیم صاحب زما شاګرد بچه خان کې پروفیسر هم اغستې ګولډ میډل ډېر قابل دی د زړه سر ځکه اما په سلام خدای ورکې لوی مقام د کلیم غوندې کسان بچه خان لا دي په کار چې کې خولي یونیورسټي چې سټوډنټ کې ښه شي چې د ملک وی کار هم د ملک وی تابعدار
رشوت اخلي جنانا کار کوي دوی صادقانه نه جوړوي دوی خپل محل قاضي اعظم غونتي اکیل صرف کار کا اید ملک نه پروا کا اید بل پریسج کی وی لگیا کار کوي خوم په بیدیا کندی کندی کې لیول مسلې ټولی کی حل ز شاعر منوشاد ارک کتلی غم دلشاد کلیم خان اور قبل دا غشت او گولڈ میڈل دا کلیم خون تے کسان با جہان لا دی پکار چکے خلا یونیورسٹی چے سٹوڈنٹ کی خسئی چے دا ملک کئی دوی کار خم دا ملک وی تا بیدار نی رشوت اخ دی جانانا کار کئی دوی سا دکانا نی جوڑی دوی خپل محل کا دی ازم خون تے اکل صرف کار کئی دا ملک نا پروا کا ای دا بل پری سج کی وی لگیا کار کئی خم پا بیدیا کندی کندی کلی ول مسئلے تو لکی خل دا شاعر اے منوشاد حقیقت لی کم دلشاد کلیم خان او ډیر قابل د اگست او ګولد میډل کلیم زما شاګر بچا خان کی پروفیسر خوم اگست ګولد میډل ډیر قابل دی د لسر ځکه اومه په سلام خدای ورکیل به مقام کلیم زما شاګر بچا خان کی پروفیسر نو دا او چې نظم ما په کلیم سے باندې لیکلو ما وورو ویډیو می جوړ کړ تاسو ټول ته زه خواش کوم چې دا ویډیو تاسو خامخا په دې وجه وګورئ چې دا کلیم خان د کم ځای نه سفر کړی دی چې ډېر رورل ایریا ده هلته ډېر فیسیلیټی نشته او د یو اردو ګورنمنټ اسکول نه د سبق ویلی دی او بیا د خوړ کالج نه ګریجویشن کړی او بیا راغلی پېښور یونیورسٹی ته او په سوشل ویژن ډیپارټمنټ ایم اے کړی ده او هغې نه بعد بیا پی ایچ ڈی پېښور کې کړی او د هغې نه بعد چې کله پوسټ راوتی دی نو کلیم خان دغه ځای کې ښه ایون کمپیټیشن کړو په هر او سلیکشن بورډ کې هغه اپوائنټمنټ شوی دی او نن سبا دا کس چې کوم دی نو باچا خان یونیورسٹی کې ایز اے چیئرمین ډیوټي کنډکټ کوي او د ده انډر لاندې ډېر غټ ډیپارټمنټ دی نو دا زمونږ د تازه ګرام کلي دپاره ډېر یو فخریا کار دی خو دا ټول کریډیټ یې چاته رسي دی مور او پلار ته رسي ولې مور او پلار یې ډېرې قربانۍ ورکړي دي او هغې قربانو په وجه باندې کلیم خان دا مطلب نه دی نن سبا یو ډېر نوموړی افسر دی او هر څوک یې پیژني او زور ده خو دعا کوم خو کلیم خان ته زه د دې ځای نه یو خواهش کوم چې کلیم خان اوس خو افسر هر څه چې خو ته مهرباني کوه هغه بیفور والا کنډیشن ځان ته یاد ساته او د هغې مطابق د غریبو خلکو مدد کوه او چې کوم ځای کې ګورې نو غریبانان خپل خاندان دا اوچتوه والسلام.